नहीं है अकीदारी अपना बसिदको यकीन है अकीदारी अपना बसिदको यकीन तुझसे कोई नहीं तुझसे कोई नहीं मुस्तफ़ा मुजतबा तेरी मदहो सना मेरी बस में नहीं दास्ते रस में नहीं दिल में हिम्मत नहीं लब को यारा नहीं तुझसे कोई नहीं तुझसे कोई नहीं इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारक व सल्लिम व सल्लि अलैहि व सल्लि अला जमील अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहिम व अस्हाबिहिम अजमईन। काबिल इज़्ज़त एहतराम हज़रात उलमाए किराम, ग्रानो कदरमनो दालमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत ददग़यूसी समवारान उसीदुन की द ख़त्म नबूवत आशकानो पतंगानो तासु दलीर साथ ननास्तिए जो इंशाअल्लाह तासु ता दे उलमाए किराम व द मरगुरु पे ख्वाहिश बांधे सो मुख्तसर खबर अर्ज़ कोमा खो इंशाअल्लाह जिसंग शौक ज़ौक़ सर दुई दा पेंडाल जोड़ करे दे और कुले दमक की पशान यो डेरा ज़बरदस्त इज्तिमा मुक़र्रर दा तासुना जमा तवक्को द कि इंशाअल्लाह द दी मरगुरु ददगे मेहनतुनो ददगे कोशिशुनो और तासु न ददगे तवक्कुआतो पूरा पूरा बदलाव इंशाअल्लाह मुंगो तासु वर्कौ जब तकरीर को मो तासु इंशाअल्लाह पति ज़बानी सुभान अल्लाह व इंशाअल्लाह वाए बकनबो इंशाअल्लाह तुलु व इंशाअल्लाह और कतासु दासी जुदी खुजबम तकरीर कम और कतासु दासी मड़मड़े नबी आज़म सड़े मा मरे में नास्ता तकरीर देर ज़्यादा तेज और उगद नशम कोले नो तासु शौक के वे नो ज़रूर यो सो खबरियो कम उम्मीद को मा चे पकम शौक और ज़ौक़ पाने रागली है उम्मीद को चे इंशाअल्लाह दगा रंगा शौक ज़ौक़ सर बतासो तरवान दीजिए खली आओ मरगुरु मा ताऊई चे देर खुले उलमाए किराम असीरी ख़त्म नबूवत शहंशाह सियासत ज़मन द उलमाए देवबंद तर्जमान हजरत मौलाना मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह से दामत बरकातहुमुल आलिया हकीम इंशाअल्लाह तशरीफ और रिबा फरमाई और ताव सरा तफसीली खबरें कई टोल मरगरी इंशाअल्लाह इस्तिकामत सरा दाग मरगुरु दरातलो मिल मरो इंतजार कवे जमंगा दमरदान द आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत अमीर मुहतरम जनाब कारी इकरामुल हक से दामत बरकातहुम इंशाअल्लाह अगीम बा उस रौरसी और जमंगा उस्तासो और शरीका बांधे रूहानी इल्मी जमंगा उस्तासो द दीन द हर शाबी से सवार रूहानी इल्मी दावती तबलीगी जिहादी मशर जनाब हजरत मौलाना मुफ्ती शिहाबुद्दीन से अमीर आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत खैबर पुख्तूनख्वा इंशाअल्लाह हबीब हम राजी सासुदा मरगरी ब इंशाअल्लाह ज़मन दा से पुरवकार नास्तु दा मजलिस
دا پیغمبر خدا آخر الزمان آخر الانبیاء امام الانبیاء فخر الرسل شافی محشر ساقی کوثر امام الانبیاء مکی و مدنی ہاشمی و قریشی زمون ستاسو دستور گتور دزرو تکور دا آمینی بی بی دزرو لخت جگر انشاءاللہ دا حقی دا ختم نبوت دا حقی دا عزت دا حقی دا ناموس دا حقی دا تحفظ دا حقی دا عشق دا حقی دا محبت مجلس سے انشاءاللہ او منگا و تاسو جسوک دلتا دا محمد رسول اللہ شقان ناستی ناس داسی اچت کے انشاءاللہ تر اخیر پورے سو پوری چی منگتا دلتا دا وینا دا ناستی خبری اخیر پورے با ناستو انشاءاللہ ہوئے اخیر پورے با ناستیو ستاسو جلسہ بلکار دا سنوا دا سنگا چیزن انوینم دا سنگا زمان مسلمان روڑا دی مرگرو سمرخ کلی خواری کری دا من لبا مشران رازی من خپل کور کے ناستیو خپل کلی کے ناستیو اغوی دا لر نرازی دو دری تقریر نہیں کری دی دیر بستری دی انشاءاللہ خلقنا بخیر خطا تا ہوا کی گی اللہ با معافی کئی انشاءاللہ وعدہ کو چے ترخیر پورے با انشاءاللہ ناستیو ناس میں کنا با انشاءاللہ ناس ولی بنی ناس زمان دا پیغمبر خدا علیہ السلام پناموس خلق حملی کئی لگی آدھی اسم زمان دا استاسو دا دی ملک یو وکیلہ آسما جانگیر دا پیغمبر خدا پناموس بانے حملی کئی لگی آدھا مسلمان کے ناستو تنے دے تیار مسلمان اوریدو تنے دے تیار آغا پیغمبر چی زمان استاد پارے پبدر کی جڑا کرے دا آغا پیغمبر چی زمان استاد پارے پوہت کی او داغی پجن کی پسر کی دا خود کرے ماتے دی او داغی خپی او داغی پڑی داغی پوینو باندے رنگی دی آغا پیغمبر چی پری مجلس کی دو لوٹے طلاق ملاوے گی آغا پیغمبر خدا حبیبی کبریا داغت دستور گوران دی زرے قطری کی گی آغا پیغمبر خدا چی پسجدہ پروت دے امت دا پارا دعا گانے گئی آغا پاک نے عزبین بدن باندے لولاکا لما خلقت الافلاق سب سے پہلے مشیت کی انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کون و جہاں کو سجایا گیا وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی حسن مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی جو جہاں میں جو عالم بنایا گیا اس کی رحمت سے اس کو سجایا گیا آغا پیغمبر خدا چدا تول کائنات داغت خاطر پیدا دے موتا دپارے قربانی کردہ داغی پناموس حملی کی گی انشاءاللہ منگوتا صبح دغرنگ خلق سنگت زمن اکابر داغی مقابلہ کردہ منگ میں انشاءاللہ مقابلہ کردہ انشاءاللہ مقابلہ بکو زنگل دزورون خالی کی گی دا پنجاب دا ہائی کورٹ جج شوکت عزیز صاحب تا پدوار اللہ سو سلام کو کولو تلاس پانی سلامو کے ٹول دا حقا انسان دے چاہوئی زمان دا پیغمبر پناموس باندے کسوک حملے کئی نو کاسما جانگیر حملے کئی او کدا سے نور نمونن اخلم دنیا دی دا خنزیرانو او عزت مند دا زناورو دا سپو پا شکل کے زمان دا حبیب خدا پناموس حملے کئی اگوئی زمان مال زمان جان زمان اولاد زمان خدا زمان نوکری زمان جن دا پیغمبر خدا نا قربان و دا پیغمبر پناموس پا انشاءاللہ آج ہم انشاءاللہ پرین دو اور انشاءاللہ سوکی راتلین نشدی مقام دیزیتا اوی داسی سزا ورکوما چاہندہ نسلو یادو ساتی خلق سزاگانی پکوٹو کے دن نور کی ویزبا دا پنجاب پغٹ میدان و پغٹ بازار کے گستاخ رسول دا دا ناموس رسالت اوی دا پیغمبر خدا پا عزت حملہ ورطا داسی انشاءاللہ سزا ورکو او کتاسی ورکو کنی ورکو انشاءاللہ دا کم مسلمانان کی دا مخلے نن عزت مند ما تخکاری دا ہر محل ردی خبری آواز رازی
کہ چاہ دا پیغمبر خدا علیہ السلام پشان کی گستاخی کرا چاہ دا پیغمبر خدا علیہ السلام پناموس زکا چورا چاہ زبان کو لو کہ انشاءاللہ زبان بیدا خلین انشاءاللہ بارکو انشاءاللہ یا زمان اللہ رسول کم نشینے ہوئے گستاخی رسول کی ایک ہی سزا نعرہ تکبیر انشاءاللہ زمان اللہ ربی رسول کم نشینے ہوئے من آئین منو عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دا پاکستان دا آئین لاندے ملک کے دا عقید ختم نبوت دا پارا خدمات کے مردان کے یو سرے ابل اور اس کو سپیکر باندے سب اقواسی کرے لے من تنظیم پزے ور رسیدے لے و موقع باندے دا پولیس پکاستی دی کے آگا پروت دے منگاو سنوائی چاہتا تری پورن سزا ورکریشی دنیا گستاخان اگی پراتری پا جیلونو کے اگوی لدی سزا ورکریشی دا قرادات پشکلی ہوئے او عزت مند مون او تاسو پا بانگی تو حل بانگی علماء گیا دی ہر وقت آورو من دا آئین منو من قانون منو آئین پاکستان علماء دیوبند جوڑ کرے پاکستان دا علماء دیوبند دا قربانوں پا تاریخ کی وجود تراغل رہے عزت مند پاکستان دا دو قومی نظری پا بنیاد جوڑ شہرے پاکستان دا آقائی نامدار محمد مصطفیٰ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم دا ناموس دا پار جوڑ شہرے دا آقائی صلی اللہ علیہ وسلم پنوم آقا جوڑ شہرے نن کم ملچے دا کم آقا پنوم جوڑ دے دا کم آقا پا نظریہ جوڑ دے دا کم آقا غلامان آئین جوڑ کرے دا کم آقا غلامان و قربانی لاغی دا پار کردہ پائی کے لئے عاشقان رسول اللہ تا پارچوی اور گستاخان رسول اللہ تا تحفظ ہوئی یادی پیتا سزا ورکی اور کو سزا نور گئی نبی آبا انشاءاللہ دا پیغمبر خدا عاشقان قانون پلاس کرے پختلہ دا سزا ورکی انشاءاللہ نعرہ تکبیر گستاخ رسول کی ایک ہی سزا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت عاشقان ختم نبوت مجاہدین ختم نبوت اور انشاءاللہ من گناہگار یو تو غداران نیو من با منظم نی کرے من با زکاتم نی ور کرے من با خطا کو تاہیم شوی خو من دا پیغمبر خدا پا ناموس بانی ایک چاہ سر اس قسم سمجھوتا نلرو نہ سمجھوتا کو انشاءاللہ او دا مرگلی سمرت چناس کیو مسلمانان آوازو نزے پزیدہ علماء کرام بلورس پسردیرو کی 26 تاریخ بانے بلا زمان دا ختم نبوت دا مرگرو او دا عاشقانو یو خلی جلسہ دا یو سورج وران دی زمان تحصیلی شب قدر الحمدللہ مرگرو یو دمر عظیم الشان اجتماع کا مرگری براغلیو 40,000 دخل کو تعداد پاکی متوقع موجود ہو الحمدللہ سلویخ 50 ذرا دخل کو یو سمندر دا عاشقانے رسول اللہ راغلیو او منتدہ پیغمبر خدا علیہ السلام نا بشارتون راغلی زمان دا یو مدرسی ورکی طالب علم چی دا حقید پارا پاہاغ مدرسہ کی 1.25 کروڑ 1.5 کروڑ کرت درود شریف دا اجتماع دا کامیابی دا پارا ویلے شیو یو طالب علم خوبی دا دا پنڈال پدی اجتماع کی پیغمبر خدا علیہ السلام سرد صحابہ کرام گرزی طول صحابہ کرام بانی خپل نملی کلے شیرے خویما یو صحابی واضح ہولی دو سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کہ پیغمبر خدا صحابہ سر پنڈال کی دا ختم نبوت دا دغی مجلس تسیر طرف اعلان دے دا شب قدر پدغ اجتماع کی گرزی دو او خلقو تیوے کہ دی اجتماع دا پار خلقو دا دعوتون ورکے دا حق اجتماع دا چی پدی تب زمان شقان رازی او دا حق اجتماع دا چی پدی کے زمان دا عزت او دا ناموس آواز لگی عزت مندو دا حق اجتماع منگا با قربانے ورکو انشاءاللہ گناہگار بیو خطاکار بیو و انشاءاللہ منگ دا پیغمبر خدا پا ناموس پانے چاہ سر سمجھوتا نگو او انشاءاللہ بیا چلگم منگ دا پیغمبر خدا پا عزت پانے آواز اچتنو
انشاءاللہ زمون د شپیتو کال گناہونه به خدای معاف کوي زمون د شپیتو کال منځونه چې مونږ نه کړي که مونږ زکاتونه نه ورکړي الله به ټول گناهونه مونږ ته معاف کوي انشاءالله عاشقانو د رسول الله له به خدای ډېره نږدې لاره باندې جنت ورکوي انشاءالله زه به یو کیسه ورته وکړم پیغمبر خدا خو ډېر لوی سړی دی زمونږ د پیغمبر خدا علیه السلام یو نوسی دی علی ابن حسین ابن علی امام زین العابدین رضی الله عنه هغه یو ځل ډېر ښکلی سړی و شبیه النبي ډېر زیات وجیه نفس سړی و ډېر وجیه باوقار او باهیبته سړی و ډېر ښکلی شکل او صورت د وخت امام د پیغمبر د نسل د حسب او د نسب خاوند د پیغمبر خدا علیه السلام د خاندان ګدنشین امام زین العابدین یو ځل راغی او دغه وخت کې د بیت الله شریف طواف کوي لګیا دی دغه وخت کې یو بادشاه دی مروان بن حکم ورته وایي ډېر ظالم بادشاه دی دیم راغی طواف له دیم د بیت الله شریف طواف کوي په دې وخت کې یو شاعر دی فرزدق ورته وایي دغه مولیان یې پېژني فرزدق ډېر بدرنګ شاعر هم و ډېر بد عمله شاعر هم و د هغه کیسې په دې وخت کې نه کېږي او نه دا موضوع ده هغه حج له راغلی دومره د هغه په حالاتو کې راځي صرف یو به درته ووایم چې یو ځل یو جنازه کې دیم راغلی او حسن بصري صاحب هم راغلی او دا تابعینو زمانه دواړه یو جنازه کې راجمع نو فرزدق وایي چې نن دې جنازې ته د جهان د ټولو نه لوی انسان او ولی د خدای حسن بصري او د ټولو نه ګناهګار زما په شکل کې فرزدق راغلی دی دومره په خپله باندې مرتضان معلوم نو امام زین العابدین صاحب بیت الله شریف نه طواف کوي مروان بن حکم هم طواف کوي فرزدق ولاړ دی په دې کې داسې کار وشو چې امام زین العابدین رحمت الله علیه چې کله حجر اسود ته رارسېد نو مروان بن حکم د ده نه مخکې رارسېدلی مروان بن حکم ته چالار نه پرېښوده نو کله به فوجیان پولیس خپل سوډي پکړ موډي پکړ ورسره خو چا ورته لار نه پرېښوده بادشاه او بادشاهي بار به بادشاهي په جومات کې امام او مولا بادشاه دی په بیت الله شریف او د نیکانو په مجلس کې دا د پګړۍ خاوند دا د شډلو بډلو کپړو والا دا د پګړۍ والا دا تا ته چې ښکاري د ګیرې او د ښکلي شکل والا دنیا ورته په هر نظر کې ګوري دا بادشاہ دی رب عشا مدفون بالابواب لو اقسم على الله لابره دا بادشاہ دی العلماء ورثة الانبیاء دا بادشاہ دی اتبعوا العلماء فانهم سرج الدنيا ومصابيح الاخره دا بادشاہ دی اکرموا حملة القرآن د دې خلکو عزت کوي دا بادشاہ دی عالم په عام سری فضیلت لري سپوږمۍ چې په ستورو فضیلت لري دغه ځان له باب دی امام زین العابدین صاحب راغی دی د وخت ملا دی دی عاشق رسول دی دی د پیغمبر د حسب او نسب سره دی دی حجر اسود ته نږدې شو خلکو ورته لار پرېښوده وشلېده لار خلک اخوا دېخوا شو امام صاحب راغی مولوي صاحب راغی امام زین العابدین راغی علی ابن حسین ابن علی راغی دا هغه سره دی د پیغمبر د خاندان سره دی د حسن او د حسین وینه ده دکې دا د هغې د خاندان سره دی دا د علی المرتضی د فاطمه بچی دی دی راغی دی چې څنګه راغی حجر اسود ښکلی مروان بن حکم یې پېژني داسې وایي من هذا دا څوک دی من هذا دا علما پوهېږي من هذا د عظمت د پاره راځي هذه سبیل دا زما لار ده یا داسې نور من هذا د تحقیر د پاره راځي دا لا څوک دی ښې پېژنده دې ته موږ تجاهل عارفانه وایو سړی چې په قص باندې ځان ودي کي په قص یې چې ځان وده که ښې پېژنده خو وشرمېده ځکه ګیر چاپېره چې پولیس وغیره سیکورټي ته وه هلکه استادي تا ته خو چا ځای پرې نه ښوده دې مولي صاحب ته چا پرېښوده نو دې وایي من هذا دا لا څوک دی نو شاته دا فرزدق ولاړو دا بدرنګ دا بدعمله ده ولا په دې اوږه داسې لاس کېښوده ورته وایي هذا الذي تعرف البطحاء وطأته دې شاعر هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم هذا علي رسول الله والده هذا التقي النقي الطاهر العلم يكاد يمسكه عرفان راحته
ركن الحكيم إذا ما جاء يستلم ما قال لا قط إلا في تشهده لولا التشهد كانت لاؤه نعم دان پی جنے هذا الذي داه اغ شخصیت تعرف البطحاء وقته دا خود مکی مکرمی خورم پی جنے داغی کانے و سنگریزے پی جنے حل و حرمی پی جنے دا علی بچے دا فاطمہ بچے دا ظاہر پاک دا باطن پاک دی پخلکی ننشتا کہ اشہدو کی رانوے زبان بیلا نوے دا اغ شخصیت تے کہ دا پوینا کی اثر دے دا اغ شخصیت تے کہ دا پودا دبو باندے خلقی منی روب منی یکاد یمسکوہ ارفان راحتی رکن الحکیم اذا ما جاء یستلمو کہ دیشی حجر صد للاسیوسی بی جان دے کانے دے بی جان کانے بہو پی جنی چی پتی رگنو کی دا محمد رسول اللہ بین دا اغ رگنو نبو پی جنی دا پیغمبر بچے دا علی بچے دا فاطمہ بچے دا پیغمبر بچے دا روحانی سرے دا امام زین العابدین دا علی ابن حسین امام المسلمین دے ظالمت نبی جنی اگر دے جیل کے وقت امام سے پیار اخلاص اپرزدق عمر شو جنت کی گرجی دو چاپ خوب کیلی دو دی پسخ دے بخیر دا امام سے پزاد چمے کم غیرت کرے پاہا غیرت خدے بخرم اگر دا پیغمبر نسیلے من دا پیغمبر عشقان من دا پیغمبر امتیان من دا پیغمبر محبین من دا پیغمبر تابدار من دا پیغمبر پزاد انشاءاللہ غیرت دو زمون شپیدہ کالا گناہ بخدے لیکن صابن توبو صفائیزی اور انشاءاللہ ڈائریکٹ بخدے جنت راکے انشاءاللہ نعرہ تکبیر تاجر تخبیر خدمی نبیہ مجاہدین خدمی نبیہ انشاءاللہ خدای بمونگا و تاسو لپدی غیرتونو باندې جنت راکې انشاءاللہ علم الدین شهید خو عام سره دی امیر شریعت سید عطاءاللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ تقریر کوي لګیا دی جاړي او داغه بیان او داغه تقریر داسې مذکور کول چې خلک به ته حیران او انګوش بدندان دو او مسلمان پیدا هندوان براتل داغه تقریر به اوریدو او دا به وی विशा के शाह साहब के गले में भगवान बैठा है तकरीर कई द पैगंबर पनामूस बांधे खपा दे जारी अगर पैगंबर आशिक हो दुमरा पर पैगंबर कुर्बानो चीजतमंद ज़तास्तन शम्वेले चमनिस्तान खत्म नबूवत के गुलहाय रंगारंग शाहीन खत्म नबूवत अगी यो वाक़या लिखी यो आलिम खूब वीनी तोल सहाबा नास्ती پیغمبر خدا ناستے اور پیغمبر خدا علیہ السلام آغا اشارہ کی صحابہ کرام تا زما بچے امیر شریعت سید عطاءاللہ شاہ بخاری داغا پسر دی پگرے سیدنا ابو بکر صدیق اتری ابو بکر صدیق دا سید عطاءاللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ پسر باندے پگرے تری خوب نرا پاسی عالمان پہ تفسیرہ کی صحابہ خوڑیرو دا ابو بکر صدیق پسر باندے دا ابو بکر صدیق پلاس باندے دا شاہ سے پسر پگرے تلو راس سے دے عالمان ہوئی تعبیر ہوئیستو تعبیر دا سے ہوئی کہ سیدنا ابو بکر صدیق دا مسلم کذاب دا پیغمبر خدا علیہ السلام نا ورستر نبوت داویدار داغا پا خلاف باندے یمامہ کی جنگوں کو صحابہ کرام او یا کسان حافظان شہیدان شو لنبے مجاہد دا ختم نبوت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دے اور پاغ دور کے دا ختم نبوت دا پارا دا ابو بکر صدیق قربانی دا پدی دور کے دا امیر شریعت سید عطاءاللہ شاہ بخاری قربانی دے عزت مندو ہندہ وجہ اگر تا پگڑے دا ابو بکر صدیق سے پلا سوتڑلے شو اگر تقریر کئی لگیا دے پلاہور کی تقریر کئی لگیا دے خلق و تناس تھی یو چرسی تیرے دو یو پوڈری تیرے دو دس یو قتل علی کئی دا مولا سے کولی جاری ویچا دا پیغمبر خدا علیہ السلام بھی عزتی کرے دا خاپا دے دا چا کرے دا لانکی کرے دا خاجی
څادر یې ځان نه تاو کړ ولاړ او ځان سره چاړه واخیسته چاړه واخیسته هلته کېناست خلک وایي چې د معمول مطابق نشهي سړی دی راځي دلته پروت دي نو پروت دي وي که نه لہذا چې کله موقع میلاو شوه دی دننه ورغې ګستاخ رسول خواله ور ورسېد چاړه ورسره ده چاړې راوایسته د هغه کلمو کې ورکړه کلمې وله را ډېران کړې او را بهر یې کړې همیشه د ګستاخانو سره الله همدغه سلوک او همدغه انتقام دنیا ته نمونه ښیي وشوه ای زما د پیغمبر خدا عاشقان خو ډېر دي نن ټول بلبلان د جهان په ځای په ځای باندې د جهان په ګوټ په ګوټ باندې یا د ابدالانو شکل کې یا د اوتادو شکل کې یا د قطبانو شکل کې او یا د اولیاو په شکل کې د عاشقانو رسول الله په شکل کې زما هر عام مسلمان دې ته تیار دی زه د پیغمبر خدا عزتمندو د ناموس تپوس په خپل پودري او ترسیم کولی شم عاشقان او هر وخت چې بلیږي هغه بلبلان او پتنګان خو بېشماره دي الحمدلله دا خو بېشماره دي مونځ به انشاءالله همدلته کوم ملګري پاسه یم الحمدلله خو ډېر دي هغه به وي په خپل ځای باندې خو الحمدلله زمونږ تپوس د پیغمبر خدا د ناموس الحمدلله زمونږ عاشقان او پوډریان او زمونږ عام مسلمانان کې مونږ به ګناهګار یو خو مونږ غدار نه یو او انشاءالله کرم په پاکستان کې به چا کې جرأت نه وي چې داسې وکړي انشاءالله ووایي په پاکستان کې به چا کې جرأت نه انشاءالله چې د پیغمبر خدا د ناموس او د هغه د عزت متعلق زبان درازي وکړي د عالم مجلس تحفظ ختم نبوت د اکابر او د مشرانو د سرپرستۍ لاندې به په ټوله دنیا باندې انشاءالله د ختم نبوت او د ناموس رسالت عزتمنو د عزتونو دپاره به ټول عاشقان په ټوله دنیا کې نارې وهي انشاءالله او هر ځای کې که څوک زبان درازي کوي د هغه زبان به په زبان انشاءالله په دې خوله کې کټ کوي انشاءالله او اخري یو خبره کوم جنگ د جنگ د ختم نبوت سره د قرآن سره د پیغمبر سره د مولا سره او د طالب سره د حاجی سره د سپینګیري سره د تور سره او د سپین سره سره جنگ دی او دا جنگ به تر قیامته پورې جاری دا په هغه وخت کې مو دا اوس هم دی دا ابراهیم علیه السلام هم کړی دا جنگ موسی علیه السلام هم کړی دا جنگ زموږ ستا پیغمبر هم کړی دا جنگ یوسف علیہ السلام هم کړو دا جنگ ابوبکر صدیق هم کړو دا جنگ عمر فاروق هم کړو دا جنگ علماء دیوبند هم کړو دا جنگ امام ابو حنیفه صاحب هم کړو او ان شاء الله دا جنگ به موږ او تاسو هم کوو کنه ان شاء الله راځه ابراهیم علیہ السلام په مقابله کې نمرود دی د موسی علیہ السلام مقابله کې فرعون دی د پیغمبر خدا په مقابله کې ابو جهل دی د ابوبکر صدیق په مقابله کې مسلمه دی بغات دی عمر فاروق سے مقابلے کے ابو لؤلؤ پیروز دے دا حضرت عثمان سے مقابلے کے روافض دی دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو مقابلے کی باغیان دی دا علماء دیوبند مقابلے کی انگریز دے اس علماء دیوبند الحمدللہ دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دا پلیٹ پارننا اقد حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام جنگ کی اقد سیدنا موسیٰ علیہ السلام جنگ کی صرف شکل بدلے گی التد حق والا ابراہیم علیہ السلام دلتا باطل والا نمرود شکل بدل شو اس موسیٰ نے دلتا فرعون دے یو محق دے بل باطل دے یو محق دے بل مبتل دے دا حق و دا باطل صرف صورتوں نہ بدلے گی مشن و سوچ نہ بدلے گی عقیدہ و تصور نہ بدلے گی آغاز کی عزت مندو فرعون نمرود دا باغیان شکل کیوں ابراہیم موسیٰ علیہ السلام دا اللہ دا عاشقان شکل کیوں پیغمبر خدا دا اللہ دا عاشقان شکل کرے ابو جہل و دبا شیبہ دا اللہ دا دشمنان شکل کرے علماء دیوبند دا اللہ دا عاشقان شکل کرے دنیا امریکہ برطانیہ و داغی مرگری داغی باغیان شکل کرے علماء دیوبند دا علماء پا منصب نیاس دا انبیاء پا منصب نیاس امریکہ و برطانیہ دا ابو جہل و نمرود پا منصب نیاس دا جنگ دا سی جاری دے رازے اصحاب اخدود تا گورو دا غی یو گنایا دا اللہ
आशिकान द रसूलुल्लाह आशिकान जमीन ये गुनादा द अल्लाह आशिकान द रसूलुल्लाह आशिकान इंशाअल्लाह अभी वो ततलीबी मन बावर तजो अभी जेल ततलीबी मन बजेल तजो अभी पत्तों प्रेशरी मन पत्तों वापरी कीगो इंशाअल्लाह कम कुर्बानी की अभी वर्करेगा आ कुर्बानी बोर को समा पर गुनाह निष्ठा या गुनादा वमा नक़मू मिनहुम इल्ला अन युमिनु बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद वमा नक़मू मिनहुम इल्ला अन युमिनु बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद। तर्जुमा रकीबों ने रिपट लिखवाई जा जा के ताने में रकीबों ने रिपट लिखवाई जा जा के ताने में कि अकबर नाम लेता है खुदा का इस जमाने में इंशाअल्लाह जमीन दा गुनादा जमान मशरम करेगा जमीन को सोच के नमरूद बचेले अगम गुस्ताखी सोच के इब्राहिम बचेले अगम आशिक रसूली मुंतोल दे इब्राहिम बचू ना सुनल के इंशाअल्लाह है कुर्बानी बोर को हज़ार आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।